السلام علیکم د موبایل په پاور سیوینګ موډ باندې به خبره کوم او د بیټری چې کوم فاست چارجینګ دی یعنی دغه دوه آپشن یا دغه دوه ټایپس چې کوم په موبایل کې وي که تاسو وګورئ په هر موبایل کې پاور سیوینګ موډ وي یعنی پاور سیوینګ موډ د دې مطلب څه دی او دا د څه دپاره وي که چیرې تاسو موبایل وي او هغه چارجنگ ډیر اخلي یعنی مطلب څومره اپلیکیشن تاسو استعمالوي او هغه چارجنگ تاسو نه ضایع کوي نو تاسو د پاور سیوینګ موډ چې کوم آپشن دی دغه تاسو دې لپاره استعمالولی شئ دې لپاره ان کولی شئ چې ستاسو چارجنگ به زر نه ختمیږي یعنی زر به چې کوم دی هغه نه خوري چارجنگ نو که پاور سیوینګ موډ ستاسو آف وي نو ستاسو چې په بیک ګراؤنډ کې څونه اپلیکیشن یې آن کوي هغه اپلیکیشن به آن وي او د هغې سره سره ستاسو په موبایل کې به چارجنګ چې کوم دی هغه زر کمیږي یعنی ډیکریز کیږي به د هغې سره سره یو بل آپشن دی چې هغې ته وایي فاسټ چارجنګ دغه آپشن څه مطلب دی که چیرې تاسو ورشي خپل موبایل ته دغه آپشن تاسو آن کړی وي یا بند کړی وي کله تاسو آن کړی وي نو ستاسو موبایل به چارجنګ فاسټ کوي یعنی تاسو چې کله چارج ته موبایل کېدئ نو په نیمه ګنټه کې به ستاسو چې کوم ده هغه بیټری مطلب هغه فل کیږي یا به چارج کیږي که چیرې دغه آپشن تاسو بند کړی وي نو ستاسو موبایل به په چارجنګ کې ډیر زیات ټایم اخلي راځئ دغه دواړو آپشن ته ورځو په موبایل کې ګورو خو دغه یاد ساتئ زیات ملګري دا وایي چې دا زما په موبایل کې نشته دا آپشن به څنګه پیدا کړو نو دا نارملي دا خو د موبایل هغه بیسکس آپشنونه دي دا په هر موبایل کې وي یعنی په هر موبایل کې به پاور سیوینګ موډ وي فاسټ چارجنګ آپشن به وي دغه تاسو په اسانۍ باندې کتلی شئ راځئ زما سره په دې ویډیو کې تر اخره پورې که ویډیو انفارمیشن و پکې معلومات پکې و نو د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ او لایک سبسکرایب کمنټ به نه هیروئ نو راځئ زموږ سره کو دغه آپشن دغه پاور سیوینګ موډ چې دا په کم ځای کې دی هغه که تاسو وګورئ نو په هر موبایل کې دا دلته کې موجود وي دلته چې تاسو راشئ نو په دې ځای کې به تاسو دا ښکاري زه پې کلیک کوم پاور سیوینګ موډ دا به زما آن شو بر به تاسو آیکن په دې بر ځای کې ښکاري وګورئ دا آن شو دا ستاسو د موبایل چې کم دی د هغې هیلت بیټری مطلب د هغې چارجنګ چې کوم دی په هغې کې تاسو سره مدد کوي یعنی که چیرې ستاسو موبایل په بیک ګراؤنډ کې اپلیکیشن لګېدلی وي یا داسې قسم هر قسم نو دا ستاسو د بیټری سره اکثر موبایل کې چارج مکمل کم شي پانچ هغه پرسنټیج شي 15 شي یا 20 شي نو دا چې کوم دی په دې دغې بیټری سره د دغې سره ډیر زیات هیلپ ورکوي دغه پرسنټیج سره بیا به ستاسو بیټری زر نه ختمیږي یعنی مطلب نور کار به هم تاسو لږ کوي نو دا وګورئ دا پاور سیوینګ موډ به تاسو ته ښکاري د پاور موبایل کې بیا که تاسو آن کوي نو بره به تاسو ته آپشن راشي آیکن به تاسو ته براغه دی ښکاري د دې ده صحیح ده بل آپشن خبره مونږ کوو کوم چې زه تاسو ته یادومه هغه په سیټینګ کې دی سیټینګ کې بدلته کې بیټری اینڈ ډیوایس کیئر ٹھیک شو ڈیوائس کې دلته کې پتاسته دا بیټری ښکاری په دې به کلیک کړئ دلته به راشئ مور بیټری سیټینګ ٹھیک شو هغه پاور سیوینګ موډ چې زه تاسو ته کم یادوم هغه دا دی دا تاسو له دې ځای نه خپل موبایل ته راوستی شئ چیرته به راشئ سیټینګ ته به راشئ ٹھیک شو سیټینګ ته به راشئ ګورئ سیټینګ ته به راشئ په دې ځای کې دا آپشن دی چې کوم دی بیټری اینڈ ڈیوائس کیئر ته به راشئ بیټری به ووهئ او په دې ځای کې دار هغه پاور سیوینګ موډ ما آن کړی دی نو ګوره دې ځاینه هم بندیږي او کلاویږي نو که چا سه هلته نه راځي نو دې ځاینه سټارټ کولی آن کولی شي صحیح ده لاندې مور بیټری سیټینګ باندې به کلیک کړو په دې ځای کې دا دی هغه فاسټ چارجنګ چې کم دی دا چې کله تاسو آن کوي نو ستاسو موبایل به زر چارج کیږي زر به انسان نه به ټایم نه لی ٹھیک شو مطلب تاسو موبایل کې دی 10-15 سیکنډ کې به تاسو 20% ته ورشي 30 ته به ورشي اکثر په نیمه 40 منټ 45 منټ کې چې کوم دی هغه فل بیټری چې کوم دی هغه چارج کیږي نو د دې ځاینه چې کوم دی هغه فاسټ چارجنګ دا ټیپ دی دا آیکن دی تاسو د دې ځاینه آن کولی شئ ما آن کړی دی زما نارملی چې کوم دی ګنټه یوه نیمه کې چې کوم دی نو هغه بیټری فل کیږي نو دغه شانتي که تاسو غواړئ چې آنې کوي نو آنې کوي څوک یې نه آن کوي نو د هغې بیټری چې کوم ده موبایل چې کوم دی هغه به زر چارج نه اخلي اوس په دې کې تاسو ته څوک وایي چې یاره زه د خپلې بیټری پرسنټیج بر وګورئ 59% دی نو دا د دې ځاینه تاسو یې بندولی هم شي او کلا وهلی هم شي تاسو ته به د بیټری پرسنټیج ښکاري دا چې بند کوي نو ستاسو ته پته نه لګي چې څونه چارج دی ما سره نو چې دا تاسو آن کوي بر به تاسو ته ښکاري چې زما د بیټری څومره پرسنټیج دی دغه یو اسې نارملی ویډیو زیات ملګرو میل چې علی بھائی مونږ په دې بیټری حوالے سره ویډیوز راوړو نو دغه ویډیو راوړو ستاسو لپاره که ویډیو مو خوښه وي لازمي لایک کړئ د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ